دا شعر چې چا ته اورول غواړي هغه به کې مینشن کوي. اوکے برو. خ نه کوي چې ما سر دې ورانه ده دغې. خ نه کوي چې ما سر دې ورانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې. او زړه کته پورته مه کوه زما به شې ته ښه. زړه کته پورته مه کوه زما به شې ته ښه خبره مې د خدای سره روانه ده دغې.